ماخام دے خبر ای منظور دے یارا سرد ملگرو راغلے پا ماخام دے دا تلاوت خان خدا سی زوان دے دا قوم دا خدمت تا پار راوتلے پا میدان دے گور ڈیر نارا وٹے اس دہر اس دہر سڑی پخلی اس دہر خیری در کی اونا خانو پاگی ٹاس پر مر دے پاگی کبا ٹاس پر مر سای گوار دیر گھٹ دے کہ خیری پر یہ منز اولا خلق ہے او بلا ناکہ چی دل در کی نو پاگی کبا کہ خیری مون با کہ خیر دانا خیر آنو چیدی رنگون سنگ دی کہ خیری تاس تو بے شوم کو او پا بلا بانی با کہ خیری ترماسی نو ترماس دا منز بے پوگوئی نو وادر ہے کہ خیری وادر ہے وادر ہے دور پاس اولا تر دے حالا خو مرکش دائی تر دے حالا لا لا را لا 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 را لا نیو نئی با دیز ما غم کی بیا دے قرآن حالا قرآن کا دوی راتم کی بیا دے قرآن لا لا را لا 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 را لا زمیری نمانی سیبا دلوڑ سیبا دلوڑ نون ترماسی سیبا دلوڑ ہائے لا لا را لا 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 را لا تا دیر گرزی مخلوق نستا سانی دا شافاروک نستا سانی فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون الذین هم یراؤون ویمنعون المعون صدق اللہ العظیم ان شاء الله دا خدای نه امید کوم چې لالا جی بر خپل حق ته پوس کوي تلاوت خان ما جن اوګي مشران کو شران و سلام علیکم دا ظاهر خبره ده لکه دا وټونو ده ده لکه مجید زم سره د ډیر زمانه نه پدی مسلم لیکو کی پدی کی منډی تړلې وای اوس هغه مسلم لیکو دغه ته وته د مونږ اوس هغه ته خول غواړو چې زموږ هم سطح خط شته هغه زموږ سره لوګرې توافق کړی هغه ته لکه دا خو غواړي دا وټوم دی خو دا ځان ښکاره کول غواړي چې مونږ هم په دې ناوګه کې په دې پاړۍ کې په دې کې مونږ مسلم لیکیان لکه شته دا لکه دغه نه دي او د مجید به پته لګي مونږ ورته دومره شی خالي کړی دی دی خو بل څوک نشته دغه چې څه وټي د ډیری وټ جدا دی دا مجید به جدا که تاسو مهرباني وکړئ دا ترموس او ټرانسفارمر د لالا جی ده دغه نښې دي او نورې خبرې داسې نه دي ټول خو لکه ځان ښکاره کول غواړي چې په دې داوګه کې په دې پاړۍ په دې کې لکه مسلم لیگ شته مجیده دا به ورته ښه یو مجیده د اوټ چې دی که نه دا خو داسو یو کاغذ دی خو د دې ډېر غټ زور دی دا یو امانت دی دا هغه سړي ته رسول غواړي چې د دې اهلي اوس داسې سړي ته مونږ ورسوو دا اوټ مونږ داسې سړي ته ورکو چې هغه داسې سړی چې هغه فروه شرابي یا خراب کارونه پرې وکړي نو یو خو به زموږ ګناه وشي یو به د حکومت ته خزانه نوره لوټ شي نو د هغې ذمهوار به څوک وي چا چې اوټ وکړی دا به وي که نه مونږ به یو که نه
چې مونږ غلط څه نه کوو موږ پر ورسو پي کومون بيو د دې نه بزان بچو دغه شی د وټونو خبره ده یو دغه لالاجي ولاړ دی یو عدنان خان د پاړې دی چې ترموسی نه خد او د لالاجي راس مرمر نه خد نو بس زمو به دغه غیرت چې ان شاء الله د دوانه د خیره سره کامیاب کو او مرسته وسره وکړو نو ډیره به زمو لپاره زما د ناګوي مشرانو کشرانو امزولو السلام علیکم ورګری شارت خبرې کوم که خیر یو سوزګه چې ټول ورځ مونږ ستړي شو او تاسو په ماته په دې تاسو په ایمان کې فرق نشته چې تاسو خدا غاسي حاضری چی کنه نو تاسو یو مته چې مرګل له سره خوانه راشي نو غډورا او سلام ځای مو شو په دې خبرو مبوري په دې زینو خبرو لکه کله سره پوانې چې پوي کی کنه په دې شپه مر سلطان لا اورا غلې دو دا مشران مشر دا نور راغلی دي او دا نو دا خو جیت خو خطر کړی دي ا بجا رحمانو خو دا ته ناشته ټول لکه مطلب دا چې مجید خو بغیر خولې خولې خبرې وکړې موږ په صفات نه کړو بهر بشار به وي او په طریقې طریقې وي خبره دي چې دوستانو کنه چې حقیقت دا دی حکومت نه دا کوم حکومت چې راغلی کنه ته حکومت خبره کوڅه کنه کوجی دا خو زموږ دې سره هغه خبره وي ار سم مخې ته دي او دا کار خلک لوی وړه پدی پوه دي چې دا څنګه خبره وکړي په کور کې شر جګړه راخړې دي وخت به وي مالګه دې ته خبر رسیدلې دي چې هر سړی دې بل دې شریګ لکه سړی چې مار نه دی زه په خپل یقین وګړه مې نو اب سره هغه بل دې میاشت اوري شروع زده خو له پته ګورم چې ډېر وسوي چې شې سونه راغله نو دا که به وکړ په چې کم نه راشته دا هغه ته ګورم چې وزیر اعظم صاحب نو هغه به چې کم دې بل به سیر کو او سو شپږ روپې نو ټو پاغه ورو سو روپې نو ټو ا اواز ډېر شته او دا وی زیاتې ده هغه بل به سیر کو هران خو زه دا په خپل توپ تشم یا خو دا سره پر نشکو یا اوس پر نشکو یا مخ پر نشکو ځکه چې حکومتونه دي چې د دې په کوم خبرې کولې نو حکومتونه خو لدې څه بو کم دې څه بو خبره کوي دا د بل ازوی بکور چې سره سره جادو دي کته په پسند طریقه د پاکستان د حالات ته ودی کړه چې دا بده جره پړنه چې په یو کال کې په نه به دین کې په زړه سره دې څه کوم نو او د بل ازوی رسو خو هم اسانه طریقه ته خو دی خو دا خدا بس دا بابا خل بین لوقمی سے پابندی مبندی کنے جی دس بخلا پر ودا کار وکڑے کنا اس سے ضرورت نشتے جلسو دے ضرورت نشتے او جو پاکستان سونا گٹ گٹ دغری چور گئی پدی کی دزا زڑ تک رو ولی ولا گولے او سب دانی وی ولا گولے تو پخپل پر سب زاین دے ولی دچ سو ویلی دی کنا دوی چ زنو پاکستان نہ ولا من گوری او بھئی امنی یو وچ کتے کرپشن دی یو بار زانی یو بار سره ته کوردار شیز په کوڅه کې کوم دی نو ار سره ته ریلی پاو دا کوم بیلوی غره کوم څه سہولت وو نو هغه دې بلا چې دې چرګو ما چې لکه څنګه وي چیرې د بیا شې دا دغه 1 2 3 4 تاریخ شنو پیمان چې سره لکه د بیل په کم کې خدای را بیل برالي چې بس کی ولی چې ته چا کړه په پن کې او دوه لري بل پونه ته یقینو کا باغه په 6 7 8000 روپے بیل لاسي ساجي په کوم دالات کې خپاګي کې ټیک سورا ته پتا به پرس کې 100 روپے بیل جو 3000 روپے ټیکس ته ساجي په کوم ته کې نیراله طریقې شروع کړې دي تاسو د مخه وا چې د بڑو ټیم چې کومو دا په 20 300 روپے کنه واز د ګړو ټیم باندې څو تر سره چې خو چې ولي وزرته ورته دي ځان نو یو لکه هغه پدیم پنیم مو ګران نه راولای او زموږ ټول دارو کته دا خو لا مونږه زمیدار خړې کنه دي کړو په کلو کې بره لا ټیک دي وګوره د خرید اخره کړی دی یو بل وچی شو دا خو خو دې کار کې نه دا خو نه دوه لکه تر خاګانی یو شمل شي نو چې تاسو ډیر سره د پېچ کم نه نوستا تر خال دا غي دا پاره تا استیمیټ لګول چې په میاش کې بزو په دې دا کو په دې کې د بچو دوايا نه ډاکټر دوايا نه په دې کې چې چې دی ګوړا او په دې چې دی او وړاو کړه دا ټولې بزو غم خادي دا خو خو استیمیټ جوړ کړی ډیر د روپیا خو پر دې باندې یقین وکړ یو طریقه لیکلی او پاغه لیولا کار کوي نو چې دا شی وس دا 1.5 روپے چې تر خاورو درې 15 روپے سی وکړي ها او ګراني راغلی دا 300 پیسې دا پېټرول تاسو ته پته را چې دا حکومت خدمت نه زموږ دا نو شی دا حکومت خدمت نه په 15 شپې روپے یعنی دا پېټرولو لیټر او سی په 160 ته دا که شانتي دا لو بوره په 500 روپے و اوس چې کوم نه په تاسو ته پته چې په سودا ها کړه دې سوای ها دغه شان چې کوم دی نو چې ته وګورئ دغه نه چې نو ته وګورئ خو د ټول نه مین خبرې دي چې باج به کوم د خبرې دي اوس راشه کله چې تو دا دې خیر چې خرم وکړم او خرم کړو لورځي
ما خو بغیر سری نه کیږي چې سری دکان ته ورشي نو دا به څه سوچ کوي کنه ځکه چې سکل چا غنم کرلی خو پکې ډیپي سره نه کوي کرلی لکه چا نو څنګه به وکړي روپۍ په دا په دوه نیم زره په نیم روپۍ دا په څلور زره روپۍ ته تلل رسېدل په بېنظیر په حکومت کې دغه د زرداري صاحب په حکومت کې خو نو شریف چې راغی هغه 2800 بیا راویسته زما چې ګوره یو خبره ته کوم چې دا ګراني نه را درې سوه څلور سوه فیصده راغلي ده دوایانې کمی دوایانې چې لکه مطلب دا دی عام استعمال دا شوګر نه زما توبه مې د خپل کور بیا شوګر نه مریضات دي دا شوګر دا دوایي چې دا چې تا ته کوم پسل لو بډره ملو اوسه دا 500 روپۍ ملوي او دا تقریبا بار دویم کور کې د شوګر مریض تا خاله ته مور دا دوای نه کم چې په 50 روپۍ باغه پلتوا اوس هغه ته چې کوم دین پسو پسو دا نه راخلي چې استعمال 30 روپۍ 30 او 45 روپۍ مړه خو لکه مطلب دا چې هر شی تباہ برباد او تا ته چې کل کور کې وای کنه په کور کې چې تا ته وای چیرې چیرې ختم دی ګوړي ختم دی ته یقین وکړه چې ته دا سوچ کې چې خدای دې دکاندار راڅخه ورشم ته چې خپل جب تلاش کړي استاد سره بچ کوم زه په پوری تباہی سره شه دي حالات په دې ډګر دي کنه چې خلک په خودکشو باندې ګوري خاص کر په خالو کې ګوري خلک په خودکشو باندې ګوري مجبور کړي دي زموږ خو دیات ته خدای دې ورو غنم را کړی او جوار را کړی او وریجه را کړی سپری په خې کو پوګو کې او جو شروع اور پکې اور چې دا ماسته ماسته په ودان دې ګرځي شي ما ته اوس یو کټوې مې نکړي ماما کوي سي ما را کې دبل ابل خبر ما او دا وی را کومه نه خلګو ما خبر کوي مې دا ګورې دي دا په پاره کې وای راو خبر اور نه نو زما خو پدا اخته په پته کې دې نه رانی کېږي مزه دې بیا خپې نو نو دا شه چې جوړ جوړ په خاريو کې ګورې ډېر ګټ بل بورا حالات کې ګورې زتا ستوي مچې موږ دا وډ ډېر غلط ځکه استعمال کړی دی او موږ په دې پسې تلو چیرې د سړي تقریر ډېر خوب کوو ډېر خوب تقریر کوو هغه د بلاجو په تقریر کې مې خبرې کولې چې دا زو زتا ستو زو زو یم دا تاسو دې نه ګوي خره کې دا بار وړه تاسو ته زو زو یم چې هغه دا نه لای کی کړه دا خور لذي تاسو ته په دې نه باغ ورځ به تاسو ته ګاډی دې شروع کړی کړه زم دې کار کوم چې دې په دې دغه پاسه دلته په واه باندې روټ بیا چې دا او دې کوړه دلته کوم دی نو ګاډو باندې لږونه کوس کوم چې په دې نالو باندې کې څه کوي او دا به خود پاره دلته کوم دی دغه چې یو بل په واه کې بل روټ جوړو ها نو دا خبره کوم تاسو ډیر خو غاله کوم ته چې تاسو چې کوم دی نو مطلب دا لري چې زئی غم په کوټه دلته چې چې نو دار سم چې کوم دی نو په بیاش کې راځي او دا پلانې دکان مې ته کار کړه دې نه دلته چې نیمه پتر وړای ها او خیر دې لکه څورګه کورونه بدل چاله کا کور نه خپل مزیدار کورونه بورو جوړ کا دا دروغ دروغ زوی مر تاسو بار وړ راکې خو چې بیا به څه کو کا دا هغه خبرې کول په کاری کې چې کمی کولای شي موږ ورته ډېر وګ سیاست کو کتا سوال کړی کنه خو موږ په دور په سوچ سمج خبرې کو کنه زه مو دې څه خبره چې ته سبا اسی نه چې خدای را مو قرا کې او بیا غ خبر نشو ګور بیا به پښتې سلور کړه بعد به بیا څنګه ورځو نو په یبار کې موږ دې خبرې کو موږ خو تاسو دا وایو چې خیر وسوځي دا ولاړې ما دا چې کوم دی د میر سیټ دی نو دی چې څه مطلب دا دی پاوري په پاور کې به دنه نه زما اختیاري لکه مثلا که زما دوه کروڑ روپۍ پړي پرس کا پرس کې زه کامیاب شو الله دې وکړي او پیسې له الله کړي نو بیا دا دوه غټه علاقه ده تحصیل درې زره کروڑ روپۍ نو دا به دې ټول خلکو ته رسول غواړي نو دا به چې کوم دی زما به دغه پرس کې زما پاور مطابق به زه کار کوم نو زه تاسو ډېر غټه کړې برګه به نه شم کولای خو زه خبره ده نو بیا به تاسو زما دې خبر ته بیا ځکه کې نه خو یو خبره ده ګوره یو خبره ما چې کړې ده سلیم صاحب نه چاته پوښتنه خبر زو ډېر ډېر خپل ولا نه خبره ده سلیم صاحب ته ویار دغه ته انکار دي تاسو کا بل انکار سلیم صاحب ډېر غټ انکار دي شاید چې ځین مرګري پیږي او ډېر به پیږي سلیم صاحب نه تاسو کو یاره دار ته وایي چې عمران خان ستا خوخ دی جاغو یاو وی پېمه په سړي خوخ دی هغه پېمه زما ډېر ځخ خوخ دی پسا په پدې مې خوندل چې د بلاز به دروغ واغ په بتپینه طریقو کې نه چې سره مو جریشتا و زدا و ما چې داګه دا خو ما ته دي چې ست طریقه به دي چې باقي باندې پابندې نه کنه خو چې پارځي کول دا زور تکرر وغیرہ نه اور ورګه چې دا ویل سي له وسکای سا خلک په ژوندۍ پورې ځان کړل خو باقي پسې نه زو نو موږ ولې سړي لازمږه زو ولاړې ما د تحصیل میر لپاره دا تاسو که خیال کړئ دا خبر بار بار زو په هر جلسه کې کوم تاسو که خیر مطمئن شئ چې ان شاء الله دا سټ چې دی
دا ان شاء الله ان شاء الله کې دا به موږ ګټو او څنګه ګټو که خیر کنه دا غی تاسو ته لون مثال درکو چې ما پرون په جلسه کې ویلی دي تاسو کې ډیر کسان وای هو خدا پار جلسه کې دې پار پروګرام کې زوې ما زکه وې ما چې دا ځین خبر باندې دا خبرګری په کول وړي دا دوسر یو جواز دی کدو و چې ان شاء الله یو کوم جوار دې تاسو کې خیر کنه ډیر لکه الات دې خوري روان دي او قدرتي ولته کې خبره ده چې کلاغه سړی پوهېږي پرې ما پرون په جلسه کې وایي چې ما یو لس کسو برګر دوته مې ویلي دا مې رامخ دي د خپلو ملګرو ته لکه ما دیدار وکړ په دې لس کسانو کې صلاح وکړئ یو کس پکې بلې پارټۍ ته وټ واچول وما تاسو لس کس سره روانې کړنه زه پکې هغه کس راوباسم یقین وکړه داسې یو بل ته وګورې سړی که نه اوس لکه زه ولاړ یم او پیمان تا مال اونډه راغله تور رواني پیمان چې پټک بدل پر پوهېدلې ستا پر سترګو کې په کې راوته چې ښکته کې محبت او پیار او استقبال نه پته لګی چې خلک خیری دیواله زم پاکی دا فیصله کړی دا خو مین خبره چې کوم ان شاء الله مین پر کوم اندر خان ته برګو مې تا خو شی وګټو پر جا کا پروگرام کرتا سندره کرا اندر خان ته مې تا خو ځان زیات کو بده وچا خو زما او نو دې کار شو چې کتا زه خیر کړی سپینا په 2008 کې ولاړو زما ورو کنه سپینا در خان شي تاسو ټول ته پته هغه چې کله ولاړو نو په هغه وخت کې دا پی کې بازي او پدې کې دوه مسلم لیگ کینډیډیټان ولاړو یو د بادشاہ لاس وې او یو چې کم دی نو اجمیرو یو موقع باندې بد دی خدای وکړي زمونږ بالکل بد دغه عجب خان پلارو اره خدای وکړي نو زما ورو لاړ په پاسې زو سره په خپل ما دا مخ عمران سپینا را وسرو مونږ چې ورالو مونږ بد دا ته راک بد دا کړي وره خبره دا ورته مونږ لرا کاږه یار یو ځخه بچا نه رسول اور کوم تاسو له نشه وایو دا غره پاره پاره کو یو پنده خو دې سړیو دا غو ته لکه بد دا خبره ده باري وی بیا خو دا تاسو خبر کو نو زه تعالی چلن در کوم بری برکو ستار اکیله نه وی په دې کلی بستانه یو په سر ورځه ته وړم ها خو دې سړیو نو الحمدلله هغه دوه کس مسلم لیگ نو اجمیر ولاړو موږ اجمیر اجمیر خان او زما د خپل تر محمد خان چې زما خپل تر زوی ری ظاهر خبر زموږ د پیمله یو ورته یو خپل یو دغه دی نو هغه چې کوم دی د پیپل پارټۍ په ټیکټ ور دی دو نو درې کس شو او د سپین نظر سپین آزاد ور دی دو بیا په هغه حالت کې چې زما خپل تر زوی ور دی دو دوه مسلم لیگ نو دا بالکل تحصیل نه لري دا سپین آزاد وګړو سر زما کې درو دا ګټل کوټل کا دا نه کوتا اس ګټل یو کنه پاړې دا دوه ناس دا دوه ګټل یو بالکل ټاټ ګټل یو کوټان ګټل دا بالکل تحصیل مون په آزاد سیات وګړو او کپرس کا صرف زما تر زوی نه ولاړ نو بیا دا سپین دا داسې آزاد بره ګټل یو او دا بیا ودی چې کټلو خالته کې د زنانو هغه شرافت کړو روان کو پرغه طالبایزیشن وکړه که تاسو خیال کړئ ډیر ورو استعمال شي دا هغه بیا شرافت کړو روان شو د زنانو په پد بای بای 32 شرافت کړو نه روان په هغه باندې دا هغه ورغه چې ټیمپو نه اوسه کې وګټره کنه هغه سپیدا کټره په ځای دي اوس د قدرت کار ته ګورې دا تحصیل خو هغه تحصیل له او زو په وړاندې دا غرو زو په وړاندې ما په دې وخت کې ضرورت نشته او خاره زو چې کوم دینو د قدرت دین شان ته ګورو چې دا هغه تحصیل له او اوس به زو ولاړم کې خیری نو زما سره ترز به زما سره ولاړ لې زما سره ټول خاندان زما سره ولاړ لې ټول زمو خاندان او د بیرکور تحصیل چې سم مسلم لیګان دی هغه په طبقه تور پر زور دوله ما پر تاسو ولې د سجات خاندان په دیره کې ټول مسلم لیګان په طبقه تور زور دوله ما دی ټول او بل خبردار چې مسلم لیګ نور څه دی ولاړ ټول په ما باندې اتفاق کړی دی نو څه زمو خپل ډله پردا اوس د مسلم لیګان دی ظاهر خبر دا دا پیغام خو مخکې تلې جاسر خو لري زو غټم کې خېلي ان شاء الله زو به ساتم خو یو خبر تاسو کومه چې کوشش بداو کې خیر کړه چې د غوړ ورځ نه ودانه او بیر سلطان تاسو ټول بشران تاسو ټول ته ما تاسو به دا مې را باندې وکړي چې دا خپل ورته دا به وختي استعمال وي وختي وختي ان شاء الله یو خو بیا تاسو خیر نه خاص او بیا بیا به راوځي بیا په سټېشن ورته گئی کخیری نو پښته شنو کی چې کوم دین خپل برګرتیا به خو یو خبر بل د غوړې ډیره غټه او هغه دا چې نن ما یو خبر اورید چې دو ته پته لګیدلی دا چې دو چې کوم دینو دا هغه دا ویلی چې دا په سړو کې خدای لګیدې آی روان دی لګیدې ظاهر ده نو دا خدای پروګرام کړی چې دا خزو پروګرام ډیر په مضبوطه طریقه سره راځ کړی نو ان شاء الله که خیر چې د زنانو سټېشن چې دی پاګې باندې مو خبر برپور چې کوم د خپل وټ استعمالو هغه راوخ کې نو مو مخه مخه راوځو مجبورن ولې که پرس کچی مونږ را ورکه هغه ورو کو زمون یو غټه ده ظاهر خبره ده ور خو شو کنه زنه نه ورته دا هم یو ورته او کنه سړي ورته هم یو ورته اوس کنه سړي ورته یو پلس فیر بیا بل سړي څو دغه کړو
یو شان ووټ دی، د هر چا یو ووټ دی. نو که د نننو خبره لکه خیری راوباسو به وختي به وی وختي ما دا ما وی بچلی را کی تاسو کتری ستا خو تاسو خدا مزید دی زما غ رول پړ زما غ زما غ رول پړ دی کنه اوس په زما بل لای ستو دوا خان دی هغه باندې زمو کیرا کنه کم دور غل زمو پړ نه مرتیا را غل دغه په دوا خان زمو ډیر نه مرتیا را غل او په ایمان چا په می پل کې لکه وسوې خدا می پل ببل شان ګل ګلزارو کنه هغه یو دسی بندې سره زودا وایم چې ما بیا وایم دا زرګ د مور ورټول له اول لوځي کې خیر ولا خپل فوټو خو فوټې ما د اول بدا کوم کې خیر بیا ان شاء الله دا غیره پر یو خو ته طریقه یو با زمون په دې زنانو کې چې کمی چاله کو تکړه زنانه نه تکړه زنانه هغه وخت څنګه مو دوی ټول کله دنو دي ته چې کوم نه لیډی کې اسی نه راځي دا غري استادانه مونږه تو خو اکثر پیسې غستې دوی چې بډای روانه کوي راځه صحیح صحیح راځه تر بوزو راشته کوم نه نه وای دا زمان ته غري زوبور په خپل سپېر کوم لکه اوس پر کې زنانه دا بډای راځه چې به لورځي تکړه هغه بوله سټیپ وی په دې ټول خبرو ځان پوه کړئ دا ډیر ضروری یو وختي لار شي کې خیری وختي به راوځي ووټ استعمال کوي بیا په سټیشنو باندې چې کوم دې مته خپل ډیوټي کوي ښه درې خبره ټول لګړه خبردار شي لکه اوس دا نه ګوړه د دې را ټیم تللی دی پرځکا دا په وړیګرام کې دې میچ دی د فوټبال ٹھیک ده او دا کسانو سره تللی دا کیلاډیان دا عام خلک سره تللی دی زهره خبره دوه کوشش نه کنه چاله کوم لټي به وګټي نو چې کنه نو چوبه دي کنه اکثر یو یو غاړي ته خيږه غنه غنه چې ته سوپر نه لایو سوپر مولتر نه رواني خو چې وګټي نو بیا سوده کی سره ته خطر ولاس پلاکه ور رواني دا ما خبره مطلب دا ده چې د خپل ټیم سپورټ پکاري نو که تاسو زمر ګټیا کوی کې خیره او کوی اما ته پتره نو دې کار وکړي چې د ګټلو کوشش وکړي چې بوم په بل لا سوپر خو چې بل په موږ نه باندې لا سوپر پلاکي په دې پوي دا غیره پر دا طریقه دا لکه وستا سو چې صبر ز کورنۍ یاغو تاسو کوی لګیای خدا ډیر غټ تحصیل لې د چا په تلن کې مرګري د چا په چورخه کې مرګري د چا په غالګي کې مرګري چا په شینګردار کې د چا په ماریار کې د چا په کم دینو پا مړه کوم کم کم چې تاسو پونچ دی تاسو رښتینی تاسو یارانی دی تاسو دوستانی دی نو ورسای او د خپل ټیم د ګټ کوشش وکړي چې سبا کې خیر پښتې شنو کې مونږ په بل باندې لاس پرخو کې خیر او د شپې چې کم نه نو دا پیغام مونږ دی په مسلمان لیگ ته ورسو چې مرګریا ته په اړه مکمل مونږ نظر انداز کړي هېر مړ شوی او چې شاندار دی خپل مرګرو مونږ دی خپل یارانو دی خپل دوستانو په ازادي سره کامیاب کړو او دا رسیدل اندر چې کم نه وګړو صحیح خبره ده خیر په دې خبره پوهه کې خیر د وخت او استعمالول په خلکو په خپل ځان ځان زیاتره سوال ولې چې بایل کا ګوره پس دې سټیشن کې به تلاوت خان نه ولاړ تاسو په سټیشن تاسو دې سټیشن کې چې کمزور مې سلطان نه وړي وزن پر وړي مسجد پر ولاړي ما چر دا تاسو مو ولاړې ګوره مونږ باندې مسوک څنګه نه وي کچه وي په تاسو مګوره وي دا غیره پاره به تاسو بھرپور کوشش کوي اوس که خیر خبره دار کړي خیر چې ان شاء الله په 31 تاریخ زمونږ یو نه خدا تاسو پر مر بره دا عدنان خان د سجاد خان د کشور تاسو ډیر خپل پیژنې او ډیر یو یا هغه د کورنۍ دا چې تاسو ته پتر خسته لاندې خدای وغه خو جو د سه خلک وچی په دې دوه ډیر مال کې کتاب پر کې بل چا ویل پر چې څه طریقې مرګې به کولی هغه الله پاک دې طاقت او وسور کړي خو هغه د اوسه پورې زما په خیال چې د چاته به دوه تکلیف نه رسولې زما خبره مطلب دار کې خیر یو عدنان خان دې دا غنه خلې ترماس ان شاء الله ترماس ته کړه ترماس ما یې نه زمره یو کس نه راځک دی ما یې سره غلط نشه نو ترماس نه خره کې خیری نو تاسو نه چې خیری در کې یو نه خنو پاګې تاسو پر مر دی پاګې کې به تاسو پر مر څنګه ډیر غټ ته کې خیری پر یې منځه ولاغله او بل نه چې دل در کې پاګې کې به کې خیری موږ به خیر ځان نه خراوو چې رنگونه څنګه دی کې خیری تاسو به شوم کو او په بل باندې به کې خیری ترماسي نو ترماس د منځ به پوي نو وادر کې خیری وادر وادر ټول پاسه ولا سچت کوي او په قران تعالی په انشاء الله کې غیر موږ دې لپاره کوشش کوو او تاسو ته پته چې موږ خدای خدای په حکم سره موږ غره نه یاراډو یاراډو بولې موږ ته ډاګ له وړه خلکو دې په بل غره په دې وایې کنه چې دا ډاګ له وړو د عزت خو به ولا خام خبر کو ارګا چې زو طاقتوري هم تاسو طاقتوري او چې تاسو طاقتوري زو طاقتوري موږ غره دور په شپه باندې ورو ساز په باندې جوړو غره صحیح خبره ده زنده باد زنده باد نو زمون که خیر امید دی که خیر کنه چې دا پیغام به خیر بر رسو دا لوړ مو یو بلو او که خیر زمون خدا ډله لګوره دا ډله به ان شاء الله
کم ځای کې تاسو کار راځي زوري مردار خان به موجودي سجاد خان به موجودي کزوري پروخ به موجودي کزوري رمیز به موجودي کنه زبر راځم خو یو خبر تاسو کوم تاسو ته پته دو دا مهرباني وکړه باندې بر تاسو ټول سره سم سره راشي ما ته په وخت باندې ټلیفون کوی ورسته غره بیا شه تاسو نو راشي نو تاسو ما ته ټلیفون وکړئ زه تم چې دا مهرباني کوی ما ته په وخت ټلیفون کوی دا وړي وړي مسلې خو نه خدای په کوم ټلیفون نه راکاو صحیح دا ٹھیک دی څنګه خیر